ليجو نو زبا بد نمه خو بیا مل گزاره کوي ډیرا نو خبر داسې ده چې ک روانه ده نو دا د خانه ده ز ډی سی او سه په نوټس کې د دې خبر راولم چې دوی وي چې موږ کمیټیز جوړو او هغه په دې د دې شونو باقي خیال ساتي د دې ته ما چې زم په دې وطن کې زم په دې ملک کې دا یو ډیر دغه غلط یو دغه دی رویه ده چې د چا حکومتي نو کمیټې جوړیږي هم صرف د اغه پاتو دغه وی دلته سیلاب راغلی دی زدلته یو سټیک هولډر ما د ټول نلوی د هر چا نه زیات زموږ په سیاستو کې بدی کې زموږ دلته یو انفلوئنس پاتې شوی دی په تیر شوی وختونو کې خو که دلته سونه کمیټې جوړی شوی دی نو موږ ته پکې چا دام نه دی ویل چیرې یا خدای بدی ولی چې مراتو او د خلکو زړه ګټلو نو زه دې ته دا وایم که تاسو کمیټې جوړوي او تاسو چې هغه دې امپارشل وي او هغه دې بالکل لکه د چا مخ مروت نه کینو پکار دی چې دلته که د حکومت د دړې نه خلک وي او که د مخالف پکار چې دا ټول آن بورډ تاسو اخلي نو الله به چې کوم دینو تاسو کار چې کوم دینو پرفیکشن ته رسي دویم چونکه تاسو وی چې تاسو دلته تاسو نور سم مسائل وي ام تاسو دی نظم ډی سی او سیف تاسو دراتلو نه مخکې دلته ما دی یو خبره نشاندهی وکړه زمونږه خامخا روزانه انسان دغه کوي نو ویس زمونږ ډیر زیاته هغه هر څنګه غندونه دغه کیږي ما د دوی په نوټس کې راوستل چې د غندونو د پاره پکار دی چې داسې یو علاقه دی مختص کی چې هغه لکه د انسان پکار نوی خراب علاقه وي او هغه لخت دی دا ډیران زی بدقسمتي دا دی دلته نه یو اته کیلومتر سرډیره بازار دی تاسو یې سرډیرو بازار ته ځای نو کم از کم 400-500 فوټ یو سایډ ته د روډ بل سایډ ته دا ټول ویسټ پروت دی چا غورځولې دي دا دوی ته پوس کی چې دا چا غورځولې دي نو پکار دی چې د دې خبرو لغه یکه د ډی سی او د ټی ایم ای او د دې د افسرانو د دې بیسک کار دا دی چې دوی خدا خپل زموږ د سیټیز چې کوم دی پکار چې سیټیز خو دی پاک ساتي کوي جی دویمه خبره زه د ډی سی او صاحب ڈی سی او صاحب یو گناہ دلتا د حکومت تا طرفا پٹولو محکمو باندې یو چیک دے دلتا ډیر ڈیولپمنٹل کارونه روان دی زم په کې او ډیر د لو کوالٹی کار روان دی نو زه دې ته درخواست کوم چې په کارداري چې دلته چې کوم ډیولپمنٹل کارونه روان دي په هغې باندې د ډی سی او صاحب یو ټیم به مقرر کړي چې په هغې باندې چیک اپ کیږي ځکه چې دا پیسې چې کوم ملګري دا د قوم پیسې دي دا زمنګ نه د مالیو او بیانو د ټیکسونو په شکل کې په روپۍ روپۍ جمع کیږي او هغه لګیا دي موږ دلته مثال زه تاسو ته درکول شم چې دلته داسې روډونه شته چې په تیر شوي یو کال کې درې ځله جوړ شو د ناقص کار کوالټي په وجه نو زه دې ته یم چې تاسو لږ په کوالټي او په دې باندې چې کوم دین لږ کنټرول ساتئ زه لازم یې تاسو ته زه هم سره یو زنانه سدینه ته پوس کوه تاسو مور پاس جی سر مسله تاسو بسم الله الرحمن الرحیم زما زاخد حمید نوم دی سابقه ډیسټریکټ ممبر یم ز ڈی سی او صاحب ډیر شکریا دا کوم چې راغلی دی او نن د عوامو خبرو ته غوږ ایښې دی نو څنګه چې زمونږ د تاج رور دا خبرې کمې وکړې زه د ملګرتیا کوم ځکه چې دا زمونږ د ګورنمنټ طرفې نه پکار دي چې ګرانی دی نه راځي چې د ګورنمنټ طرفې نه راشي نو دلته بیا زمونږ حکومت شي نو هلته کې چې ګورنمنټ چې کله بچت لکه اغوی پیش کوي نو اغوی تنخواه چې څومره لکه دغه دي د ګورنمنټ افسران دي یا لکه نوکر پیشه خلک ته د اغوی تنخواګانې زیاتې کی نو خوشحاله شي اغوی به زموږ تنخواه زیاته شوه خو دې خوا ته ګورنمنټ سوچ نه دی کړی چې دا یو سړی دی دا سیکل اخلي او دوی ګرځي کوڅو کې کباړ غونډۍ نو د ده به څه حالات وي د هغه خو څه زیات نه شو کنه اخو ټول ورس پردو کوسو کیو ګرځي یا ولا 150 هغه تم ملو شي یا 200 تم ملو شي هغه خچرا شي هغه 15 شپک بچی نه هغه پاغي باندې بچو ته چې هغه ولر وړي نو چې دې ګرانه ته ګوري نو د ګورنمنټ ته طرف نه ګرانی راغلی بیا دلته بل حکومت راغلی وي د عوامو د طرفي نخنامې خلکو جوړی کړی وي هغه خلکو دکانونو کې پټي خي چې کله به زټکیږي رو باسه اولګوي چې کله ویزټ ختم شي نخنامی والی بیا ډډې تکیری دا غوی بیا خپل حکومت شي نو زمنګ دغه خلکو تم دا سوال دی چې مهربانيو کې او دا دومره گرانی تاسو مکه وي دغه په بار کې بم زه اوم چې زه خپل د خزانه نروړم په 200 کیلو زره وړم ما د 400 کې په 250 په 260 غوخه ملاويږي ولی زه خپل 400 نه زه خزانه ته زما اغه زه نه وړم نو دا زمنګ له ټولو دا کمزوري ده چې نرخنامه ټیک ته د ډی سی او سی په دې کې کم یو کس ته مطلب دا دی چې د دې انکوایری کول او ګرځیدل ارسار نو اخو برا شي او به ګرځي خو یو سات پستاغي بیا خپل حکومت شو نو د دې مخنیوي
لگا گرانه ده او دوی لدی خدای انصاف ورکی چې د غریبانو سره دغه کې په انصاف چلی جی د دې خبر هم تاسو ورته چې حکومت دی هم دا بلیم کوي چې د حکومت طرفه چې کله ګران راشي نو بیا لاندې هم د ګران راځي یو بل مسله مشر موجود دی سره ته خبره کوي جی تاسو شنو دي معلوم دی ملک قشمت دی جی ملک صاحب تاسو څه ویل غواړئ په دې پر زه خبره خو باید دوه خبره دا وکړم د سارې پیسې باندې چې دا کله کوټه زم سودا یاوسم کور سودا وګوري نو ما دوی چې سودا ولا واپس او چې پیسې دې ول ورکړي بس هغه ته وبخه چې دا سودا راوړي بیا راوړم پیسې ول ورکړه هغه وجه دا ده چې ملاوټ غیر معیاري دا دوه ایټم پکې وي مثال به زه دا وایم غوښه غوښه چې ځای لمه غوښه ولا دوی مال لکه خو غوښه راکړه دا خرابه غوښه راکړه نو ورته زوی ملکه دا بل چاته بل ځای واله د چوک یو کس ته چې درې کالو چې په ما غوښه نه خرڅوي ما دوی ستاره معیار غوښه دلته نشته او چې بل باندې انسس کوم نو هغه راته داسې وي او بیا د سفارش کې یو بل ملګری بودم چې ما لکه خو غوښه راکړه سبا له وادر یا خیرات یا دا غوښه کوم نو بیا په ګرانه راباندې خرڅوي دا خو یو ایټم شو دویم ایټم دا دی چې زه کله اوړان پرونه خبر به وکړم د دې جین مخې ته تاڼۍ مخې ته دغه دی کې دوکانونه وي اوړه خرڅېږي په شپږ سوه روپیه باندې تیله ورکړي دې بازار دې سر ته لاړو چې سو بیس باندې وه کلي ته لاړو هلته چې سو بیس او چې سو تیس وه په هغوی باندې اعتراض نشته خو دلته په دوی اعتراض دي چې په یو مارکیټ کې همدغه یو تیله همدغه یو کارخانې چې سو بیس او چې سو خبره ده دویمه خبره ده چې ملاوټ والا خبره ده چې پرس کا دال اخلي او یا داسې نور ډرایو دغه اخلي ټیبل اخلي نو هغه کې به هم دته دویم او دریم نرخ او شی بدل هغه درکوي چې په اوچت ریټه او شی بدل درمیانه درکوي دغه د ما اعتراض په دې باندې او تعاون به کوو د سارې په حیثیت باندې حکومت سره به هم کوو تعاون خو دوکاندار دی دغه حکومت جی کتونکو یو بله غټه مسله چې کومه راله دي دا خبره کې چې ملاوټ پکې هم شته ملاوټ ګورو چې ملاوټ څوک کوي د هغې ذمهوار څوک دی خو دلته کې یو بل ملګری دی هغه هم دلته کې خبره کول غواړي تاسو درېږئ سوم د تاسو زما جی محمد فیاض نوم دی او زه د الیکټریک الیکټرانکس یونین جنرال سیکریټری 400 په سطح باندې تاسو ول غواړئ تاسو خبرې خورې دي خبرې خورې رو شوې ډېر خپل خپل خبرې شوې زموږ ډي سي او صاحب هم ناشته دا واخه بار کې مشوي د نرخنامې بار کې مشوي هر قسمه موضوع چیرې دي شو خو زموږ اصل کې خو د تجاوزاتو موضوع اون چیړلې شو کنه جی نو زمنګ دی تنګی روډ باندې دا سړک دی لک تنګ او په دې باندې ډیر زیاتې وی گاډې ولاړې ډیر د خټکو د تګ را تګ را پر دا اکسیډنٹ د پر